मौसम ये मस्त नजारे ते ते पी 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 पा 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 बीबी जी माँ दुनी मजेदार छे इधर पकड़ गई थी चिस्ता ते दिमाग दरवाजे बदर खलासी रिंदार स्ताप दिमाग के दरवाजे हम स्ता ताहु कल जिक्र ना दिखाड़े ओहो बेवकूफा دگرین جو بین مطلب داده چی دماغ تا بدی تازه هوا وری لسی شانو هوا خود روشندان است رازی بیاستا پا دماغ که هم روشندان دی اوهو اسی گرین جو بین ما دا ویل چی پا سوسایتی که طول خلق هفته صفایی منزی ما هم دا فیصله وکا چی مجبا هم نن هفته صفایی و منزو هو مر هفته صفایی نسو جوڑا ولی ولی چی نن هفته ند هیچ خبر نده مش با صرف صفائی مناو کو دفتر صفائی دا پار خلم بدل ضروری نہ دیا وہ ولی چت گٹ سے پینٹر جوڑے چھ ا پینٹر جوڑے تو دا پار پکا مسکم پکال کی اور سڑائی ولم بئی چھ بی بی جی کدا شاویز بابو چھ دی دا ک ولم بئی چھ د د زب چھو من خیری ازما مطلب دی چھو من وزن بے کم سی گن جو بینا تیر کل پا داشت پو که زنام لن بیدلی پا بارانو کی ستاویر سو اوهو تی دا خبری پریش دی دا راوش اوهی چی افتا صفایی کول دا پار چش کول پا کاروی اوهو شانو پا اخبار که تصویران رو کول دی حاغا هم دا شغط بیان سر بی بی جی پا تصویرانی که با شد تصویران اخلو اور یو شایستا جادو بوش کارکو چی شانو بی بی افتا صفایی جوڑی شاویز تا داسی وکا ورسا کیمرا را واخلا او مش بده صفائی کالی بدل کن ٹک دی رنداری ساما ده ٹک دی سهی ده تینکیو زوس رازم شاویز زما ډیر شسته تصویر واخه بی بی جی تا تر منیسا دای معلومه چې سړی به د ګردی مالې صفائی ټیکا تاخس کړه دا جانګو سړی دی ولسته ته کله بیلچا او ګرن جو بینه زه سړی خو نه یم خو شزه یم شاویز ته جر جر کار وکړه ګوره دا جارو مې د جمعه دار سره وړی دی دای نه سی هغه راس به راس یوسی رزیه تو از دونی مگای سو زنور تصویرانه ماخم شاویزا تو یو واری داو گورا دل تراک شاویزا تو گورا دا جارو ما دا کپڑو سر میش دی تا دای وکا خالی جارو تصویر ضرور واخلا دا معلوم سی چه مش صفائی افتای صفائی جوڑا رندار دستان گوچیانی پا کرا روانی دی میسیز وکار بسنگ بلکل بلکل از ما هم خبر پر آیات سو تز ما دا گوت میمین دا پا که ضرور آوالا چه میسیس وکاری و گوری و جلی سسی نورنداری جاڑو ونی ستا او مخدای سی جوڑ که کل از مجد دا سپایی والا ماسی او ہو شاویزا دا زن سم کولی دا از ما دا پارا ناممکن خبر دا خورزی خالا دا پارا هیس پرابلم نیم سدی بوایی تی جنگ مسر کوی بی بی جی داویای چی مول چی دا جاڑو چی لگو دا داغ تصویران چاکلو دا افتا صفائیش کارسی شاویزا تزمام یو شش استا تصویر واخا رنداری داو گورا جاڑو سنگ صفا پکی راگا لدی اوہو پا دیکی مش چی ریو نو رنداری ما تا گرنجو بی نوالی چی پا تصویر بانی کنسنٹریشن واکا او خالی جاڑو پکی راوالا ما جاڑو پکی واخستی هیز ضرورت نست افتا صفائی منزل اوه ایس مسئله نده تیک تو تیک تو خبروار دا جالو چه دی مال جمعه داره لاغر سی دی دینی چه اغیر آیسی بارتی وواری زغرد که ویاله نه نه یس اوز اوز یس یس ریڈی هرلی اند هپی مود فور اکشن دلتا والا ریڈی شرک کشکی دخو دخو ایسا دلتا زکشی نم هر دیتا مخت مخت کیشی دلتا راسا نالایک او مخا دلتا راسا بطا دلتا بطا راسا چیش دی یا خبر آو
سترګې نه لرې، شوپرک یې، انسان یې، که خر یې، که حیوان یې، چې سترګې نه لرې دا چالاکیا نه ولیکې. دا څه مصیبت دی؟ یا خو ستا یو تصویرانو بس دی خبرې وم ناراضه سولې. لالا رالی سابجی، رالی سابجی. دا څه کوې نعمانه؟ ته رالی څه مطلب؟ موږ دلته د هفته صفایي تیاري کوله. یو خو په دا سر نه ده خلاص، تی ما اخبارو کې تصویران دپاره د هفته صفایي ولې جوړوئ؟ تی په کور کې هم جوړوئ هفته صفایي؟ اور شانو بیگم، تو خو ماشاءالله د غیم ډیر ماهر یې په صفایي کې، زما ګر جبونه تا صفا کړ. نعمانه، ته چې زما دا رقم تعریفونه کوې نو ما ته ډېر خوند راکوي. خیر، ته په خبرې چې موږ هفته صفایي لمانځو. تی ماز دا فرش هم صفا کوي په دا څلور کسانو، ډېره غټه خبره ده. چیک ته ټاټا وادي متل شانو. شم خوش کړه. اوف گرینجو بینا، دا فرش څه طرح صفا کیږي؟ ما خو اورېدلی دي خلک چې دی فرش دی په پالش کوي. پالش څه سړی وکي بیا تصویر سم نه راځي. رضیه خاله، ما سره پالش شته، هغه به دا فرش چمکاو کی. د ګوټو پالش دی، تور راواخم که سور؟ اوهو، د نومان دپاره زه هر څه کولو ته تیار یم. دا فرش هم صفا کولی سم، دا قالین هم صفا کولی سم، خو ګرینجوبینه دا فرش به څه طرح چمکاویږي؟ یو ترکیب شته تجویز پر دې باندې به ډسکشن وکړو، رڼا به پر واچوو. له ما سره یو پخوانی ټوت پیس پروت دی چې ما غاښونه په صفا کول. ما خیال تر دا فرش به هغه زیات خیرن نه وي. ګرینجوبینه، ته دا ټوت پیس، دا برش، دا پرېږده، ورسه یو شی راواخله چې دا صفایي په وکړو. ژر سه. سمه ده، ټیک دی، صحیح دی. بنډل آف تھینکس، زه به اوس ولاړ سم، برته به راسم، مړ به سم، ژوندی به سم. یا د دې هغه ډېر ښایسته رالی. نو څنګه چې مخ یې هغه رنګ راځي رضیه خاله؟ یا ته زما مخ لږ چینج کړه، مخ مې دی واړوه، بیا دې راواړوه. د دې اکشن وکړه. میں دغا کبھی نہ دینا، یہ زمانہ چاہے کچھ بھی کہے، یہ زمانہ چاہے کچھ بھی کہے، پیار میں دغا کبھی نہ دینا. بلنجوبینا آئی چشتی دا پاؤڈر. او بلنجوبینا، تا به فرش د پاره صابون راوړی، ته ولاړې پاؤډر دی راواخستی، وینس دا پاؤډر دی. او عقل دانی دکاندار ماته دا ویلې دا پاؤډر و. ټیک دی، چې کوم پاوډر پاته سي هغه به شانو ته ورکړه، هغه به یې په خپل میک اپ کې استعمال کړي. دا راوښوه چې د دې استعمال به اوس څنګه کېږي. پی پی چی، د دې تجویز یعنی حل به زه راوباسم. پر دې لیکلي دي په دې پاوډر باندې چې دا پاوډر راواخلئ، پر فرش یې ولګوئ، لوړ اوبه پر واچوئ. پاوډر ولګه اوبه لوړې پر واچوي. ته تو وګوره بی بی جی، دا تر به صفا سي. شاویز، ته اوبه پر واچوه. شاویز، یا ته اوس پرېږده. بی بی جی، ګوره دلته خو که موږ دلته اوبه واچوو، صوفا به خرابه سي، قالین به خراب سي، ټیبل به خراب سي، لیمپ به خراب سي، دا ګرد کور به خراب سي. اول به دی کوو. سوچ پر وکړه، تم سوچ پر وکړه. حل پیدا شو. بی بی جی، اول به دا صوفا باسو، بیا به دا ټیبل باسو، بیا به لیمپ باسو، بیا به شاویز صاحب باسو، بیا به تی باسو، بیا به زه باسو، باسو باسو، بیا به بل سړی راشي، هغه به صفایی کوي. شش باسو باسو، موږ له سوچ نه دی کړی، بیا تا دونه سوچ وکړي. شاویز بابو، سټینډ اپ، زما خواته لږ راشه. صفائی قتل ته مشکو، دا فرش خرابه جی، قالین خرابه جی، صوفی خرابه جی، دای به وکو. ل سیڑیاں نه دی، ا سیڑیاں نه لغزا به صفاکو،
نو خلق چم راسی چی سیڑی نیو گر چی فرش دی سپا دی نو اغوی دا کرد کور سپا دی چنگ یاو رازا روای کلی بی گرن جو بی نا نو کرتا ہے کزا پلی باس اور پا شخصیت خوز ساب معلوم رم لیکن ایسیت صاحب جی نوکر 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 کی تے نخرہ کی نو پورت کھدا بٹ لئی او دا پورڈر ما ترا دا درن شیز ما پلاس دا زو خوب بالٹی پورت کم خدای دا تا پورت کی رندار رازا چی سیڑیانی صفا کو چمکاوے کو پالشے کو سامت ٹیکت سعید فرش مش وہ منزل در منٹ وسو دہ بہ دہ ترا سپا سی کل اندارا اور رضیا خالا بخبل بیشتان خوش منزل خبر پیش دی خبر دہ سیڑیا نو بند چوک سلپ سو نو لا سب شب مات سی او هو رضیا ته دا خبر پیش دا تر سو سدا زینه او چیجی مش به ورته چای وکو ولا زما د زړه خبره دی وکا سامت صحیح ٹیکت گرنجو بینا ته تا جملې ولی گڑی گڑی وای سامت ٹھیک دی غلط دی شتی دا د زما په مزغو کې هم راکشي نه ولی چپاتی غلط دی نه دی اوف اراتی اراتی خدای اراتی صاحب جی مطلب دا دے چیتا تکلیف لالا سا دے ورشکے دلے زما مطلب دا دے تکلیف دے پشای ماتا دے دغ دا پار دے وی علا اوش این او آ این دا چمکا دا ٹول استا غلطی دا نو مانا تب ششکارا کا کم ہر دماغ دا خدای دا پارا لاس لرکا دا تر مات ہر معلوم آجی دا ٹول استا غلطی دا بیگم صاحبہ دادا پر خود دا صفائی خلاف ہم باید انسانان صفا ہو سی اور گلیانی صفا کی نن بس آپ جی شکیہ دلے نہ وائے مامان شد دیر درد کوئی ماں دیر برزکون دیر پر آرام ناستی ہم ماں جمیل دے پا درد اختر دے خوب آرام ناست دے زبا پہا گا پوڑور والا بانے کیس وکم شانو تیل جا لمبر خورا کا نمبر دا دخسر ما فاول لدا مخت وایلو چې صابون راوړه لاغه سب خالی د لاس د ماتې دو خطر وای اوس بدل الله بشه ثابت وای خالی لاس به مات وای بس کای بس کای د خدای د پاره بس کای سکرا ولی دی علاج د پاره ستاسو حضور په خبرو دی ش علاج سمش خو علاج ګر سره یې ش نو مانا ته دارا وشه ستا علاج به چا وکړو لږ سوچ پر وکړه چې علاج په چا وکړو رنداری علاج خو به ډاکټر کوي خو د چا علاج کوو او هو ستا د سر علاج کوو او ته د سر علاج د پاره یو زنی ډاکټر براو غواړو شانو چیرې نرمال میجه ما ویل د لاله کوم پښه ماته ده سی کوم پښه ماته ده د هغې د پاره به یو ښه ډاکټر راولو نو ڈاکٹر ولی دای بوکو پا انٹرنیٹ بھی علاج رکو سو
په انټرنیټ هم کلینیک خلاص شوی دی. یا کلینیک خو نه دی خلاص شوی، خو زما د دوست پلار چې ناجوړه شو هغه په انټرنیټ د ډاکټر سره رابطه وکړه، بس هغه علاج په انټرنیټ ور وکړ، نو د لالا علاج هم په انټرنیټ وکړو. په انټرنیټ بیا هم ماته پښه جوړېدلی شي. چیرې ته جوړ د توړ خبره ده، نو لما سر چې دی کندو رستا هغه به پر ولکو جوړ به. ته دا خبرې پرېږده، ټول به په سوچ وکړو چې کوم ماهر ډاکټر راوغواړو د علاج دپاره. ما سوچ پر وکړلی، زما په سر کې رالی سوچ دماغ چیچ سوچ به پر وکړو. نو بیا خو مې له ماسه د سړي دماغ خوري. ها مطلب متا دې سوچ پر وکړي، لږ سوچ سوچ پر وکړي، زه به خوسی درته وکړم. ټیک اتڼ به درته وکړم، پټ پټانی به درته وکړم. سوچ رالی نه ډیر لرې تللی ما راونی ولا. هر یو به یو یو ماهر راوغواړو. ټیک دی، هر سړی به یو یو ماهر راوبولي، د لالا په شبر ښکاره کړو. هو صحیح ده، بس نو بیا ډنډ سوله، اوس به یو یو ماهر راوغواړو. ها نو الله الله، خیر سلا سامت ټیک دی صحیح دی، تھینک یو، ویری نایس، گڈ، ویری گڈ، سندانہ گڈ، کر چکا. رازا رازا لالا دا سادہ گل پلوان. سلام علیکم، خیریت خودی کنه اینی ټایم پهلوان صاحب؟ زما د لالا یو پښه ماته ده. صرف یو پښه دې ماته ده؟ ما چې کله د ژوند اوله غیزه کړې وه ما دوړې پسې ماتې شوې. نن سبا په خوراک کې هم هیڅ نشته، کینی کله به هم د دې یو پښه هم نه ماته شوې. آخر ته یې څوک؟ ساده گل پهلوان زمانوم دی او د سکندو کې ماهر یم اینی ټایم. د دې څه څه دی پهلوان صاحب؟ معلومی جنا خو زموږ خیال دی چې پښه یې ماته ده، که څه دا را جوړه کې کما پښه یې ماته ده. کما پښه دې ماته ده؟ لره صد خدای دې پاره دا بل پښه مې ماته ده. ما خو هم دغه قتل چې کما پښه دې نه ده ماته رنگ نئی چروغ اب شدر مات کم اور مات اب شدر جوڑ کم. پہلوان سب کے ہیں دلالا اب شدی نور رو خوش کر سادہ گل پہلوان زمانوم دے دس کندے ماہریم دس سنگ اس کندہ دا زمان علاج نہ توبہ باسی مانم کرن جو پندے چیرتی راتا چاینک صاحب جانک صاحب درزم درزم تلوار مکوا صاحب جی دا جانک صاحب دی زخپل تارو پارزای پخپل به کلم خود کوم ته چالاکی مکوا چمچگیری شروع کړ. اکشن السلام علیکم پروت مریضا. وعلیکم ستوری مس خلق ما دا جانک دا نامه پیژنی. توبه توبه خاندانی کساب یم. کساب؟ او بالکل کله نا کله د خپل د فن د پاره دا کار شو کوم. سچی د تخلص کساب دی د جانک اچانک چې دا د صاحب شتنګ مات سولا ولی مات سولا څو وخت مات سولا څو نه مات سولا نو زه د کم مرز دوایم وس به وګورم. خبره واورا دا زما مریض دی د دې علاج به زکم. رنجو بلا دا د پر کم هغه مخ تکړم. چیرې دی دا نومان پر خو دې نه وروره نومان ای صدر سوی دی ما پښتنه کوم ای دا کس پر خو دې
پرخودین به سوک دی تا ته می وویل پرخودین نه ډاکټر فخرالدین میډین پاکستان پرخودین ها بیبی پرخودین نه فخرالدین ډاکټر صاحب دلال اپ شمات ده وشوی دی وشوی دی نو مان یار په دا عمر کې څنګه وشوی دی وای وای څنګه دور څنګه زمانہ وا څنګه وخت چې زوم وشوی دی و دا پات تاسو څوک سابیس دا زلفان دا پرونی ته څوک یې څه بس دوبی هم دوبی آی نو وان څه بده ته دوبی ستا په کوم کې څه کوي هه آی څوک دی الکت دا کوم هسپتال زره تشته دلې ها ډاکټر صاحب زاده تندور والا آی تندور والا دلته څه کوي ډاکټر صاحب خدا حافظ اخبه ها شه نو مان شته ماته څه بده ته وی دراغوشت دي مریض دي نه مزدوی مریض نه تندرواله دراغوشت دي نو سره یې بیا زه ډاکټر فخرالدین میډین پاکستان زما دا وخت پاتې شو ډاکټر صاحب ما پښتنه راڅکو څومره ظلمونه پر ما وکړ دوی دا دوبی او پهلوان پسته زما علاج وکړ ډاکټر صاحب نو مان صاحب ته به فکر اوسه ډاکټر فخرالدین میډین پاکستان راغلی دی ان شاء الله ته به جګ جوړ سي ډاکټر صاحب دلالا فشا ماته ده فشا ماته څه بده نو بیا خو ډیر مبارک سه د څه شو مبارک به نو مان صاحب د دې خبرې د مبارک سه چې ډاکټر فخرالدین میډین پاکستان سه علاج لپاره په ذات خود راغلی دی نومان صاحب ما ته خدا دا چمونه ګرد دانې دی دا دا خلای چې خلاص نه ولید ګرد جوبین ګرد چمونه د دغه دی حالت دوبی حالت تناره والا هیڅ څه کیسه ده ډاکټر صاحب اخ ما ته ویل دوبی چو وای زه پهلوان یم هډونه جوړوم او په چالو باوړی باندې زه ناشته مخل ګډونه په اسکین دی کوم اپس په دې می راوستي مز ما خلص ما سوي لدي ودروي غراتو وي جز دوبيم رنگي دوبيان ته سوي رشتي ابي نو بل خو بیا درا وستي مستر گنن جوبين او هغه بیا دای غټ غټ خبري کوله خدای خبر د کم زیره وستلو اي کساب او کساب خو ما نو لدي هغه جدلته چي ولاړو هغه مريض ما ورته وي هغه کساب او ظلم دي ظلم ډاکټر پخړودين پخړودين ډاکټر صاحب جوړول پھی جوړی دا لاسونه روغی سترګی سړی باسی غاشن اور سمئی غوژن جن باسی خراب کړی وای ډاکټر صاحب ته دې پریز دا لالا پازاب دي څه وکړه ته خدای ته پاره څه وکړه بے فکر اوسې بے فکر اوسې بس ززم تاسو نو مان صاحب راواز ته وې سپټال ته اکسره به وکم اکسره بعد ان شاء الله د دې علاج ور ٹھیک نو ډاکټر صاحب درړو به څنګه د خوب شمه ماته ده هاي هاي ای سنوم دستا زمانم شاویز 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 دا سړی لزانه سمرا ولا زبد په طریقه پوکم دا التیمبلنس ته ټلیفون وکا گاډی براسی هغه سټیچر راولی سټیچر کې واچو زما کلینیک ته راو نو ډاکټر صاحب ګرنجوبن چې دې زمش بیل نه دی جمع کړ د ټلیفون غو وول فسادر سره ډاکټر پخړودین وو موبایل ستا گزار الکه ته ما غیږه دا ګرد ستا د لاس پیښو ګرد ستا د لاس پیښو زما نوټه مرزه یې کوي بس دې هسپتال ته راورسو ټیک ته ته خدای پاما سبزی ما کله وزه طبیعت څه سم دی اوه زیو ګورم ځای کم دی ګرنجو بین الله رسم ما مرته کوم ګنجې په ناګستا د لاسه وسو ای ای لالا څه دې ډېر خوشې ما ډېر پر سکون ناستم تاسو ما د مخ نه ویني